دل د پاکستان کې کوم کتابونه چاپ شوی دی په افغان باندې یا فلمونه پر راغلي دي او ډرامې پر راغلي دي نو یا د دې نه تاسو څومره مطمئن چې د حقیقت څومره دی؟ یو کتاب تا سره وایم چې هغه موږ تاسو افریدي لیکلی او عمر افریدي صفیه حلیم د بی بی سي نو دغه یو کتاب لیکلی که تاسو چېرته لوستئ لیکلی عجب خان افریدي په نامه باندې دا دوه کاله کېږي که څوره بکواست ده کتاب نه ده بکواست دیگه بیا راغی هغه خپلوان هم دلته راغی دلته کیم ناست ما ورته ویلو مالو یو صحافي چې څه لیکي باید ټول مستند وي دا نه د لیلی و مجنون قصه وه نه د درخانه و آدمخان قصه وه دا یو تاریخي واقعاً ده باید دا تعریف نشي تاسو یې پسه لیکئ تاسو په دې کتاب کې څه لیکلي عمر افریدی د دې نه ده د بی بی سي نماینده ده په لندن کې ده د صفیه حلیم نوم به دې اورېدلی هغه راغلی وه اوس بی بی سره اوس اوډیټر شوي کابل راغله ما سره انټرویو هم هلته وکړ دا مزار شریف له لاړ ده د مونږ کلي له په هغه کلي کې چېرته چې څوک ناجوړه وه څوک چې شیخ فانی وه چا خبره څوک چې وړوکی وه چې حاجي صاحب د کړه وه څوک هم نه حسابېده هغه وخت د واقعاتو نه د مایک هغو خولې نه نیولی چې ته وایه څنګه ده ته وایه څوک ړوند و په سترګو نابینا و د هغه کتاب کې ټول تصویرونه شته دي و هغه شیان یې په کې لیکلي دي چې هغه له موږ کتاب نه شي ویلی شروع کوم په نوم د الله چې بخونکې مهربانه دی ملګرو د انګازي ټي وي په شیشه باندې نن بیا کیس افریدی حاضر دی وړاندې کوي د مینې او خلوص نه ډک سلامونه عجب خان افریدی چې په تاریخ کې یو ځلند نوم لري یو ځلند مقام لري او هغه زموږ د افریدو اتل و زموږ د افریدو فخر دی عجب خان افریدی د انګریز خلاف ډېرې غټې غټې مارکې هم کړې دي او انګریز حکومت ته بلا نقصانونه هم رسولی دي دوی په مړانه د دوی په غیرت د دوی په عظمت نن هم پښتون قام فخر کوي او د فخر په مقام ته ګوري ملګرو نن موږ سره د انګازي ټي وي په شیشه د غازی عجب خان فرزند محترم حاجی نیک محمد صاحب موجود دی د دوی سره به د دوی د والد صاحب ارواښاد غازی عجب خان په ژوند او په کارنامو باندې خبرې کوو امید دی چې ستاسو به هم خوښې شي حاجی صاحب پروګرام کې ته هرکلی کوم السلام علیکم وعلیکم السلام د ټول د مخه د انګازې د ټي وي ټیم ملګرو ته چې تکلیف یې وباسئ زما جونګړې له راغلي دي ډېره ډېره زیاته مننه خدای مو هر کله راوله ډېر ستړي مشئ خوشحاله شئ سلام علیکم حاجي نیک محمد صاحب عجب خان افریدی موږ خو پیژنو د هغو کارنامو نه لږ ډېر پکې خبر شوي هم نه یو او د ډېرو ماشوموالي نه چې کوم دی هغه موږ په کتابونو کې لوستی دی عجب خان افریدی د ژوند په هکله که راته لږ غوندې معلومات راکړو صحیح معلومات چې هغه د کوم ځای و هغه چېرته نوکري کوله که نه کوله او د هغو بیا دا پیښه چې کوم دی په کومه طریقه باندې د انګریز سره راغلې وه مننه زه به دا وایم چې تاسو ته به هم معلومه وي چې د عجب خان افریدی چې زما پلار ده و زه یې بېله دعوه نه کوم دا د ټولو مشترک هستي ده دا د ټولو پور د ټولو افریدو او د ټولو فخر ده او د ټول پاکستان فخر ده د افغانستان فخر ده دا تنها زموږ د کورنې پورې نه نه د زموږ د قوم پورې تړلی ده دا د ټولو مشترک هستي ده څنګه چې تاسو ویلو بار بار موږ میډیا سره هم په دې دغه باندې خبرې کړې دي زما پلار خو تاسو ته معلوم ده او بیا به بیا تعارف وکړو څنګه چې تاسو غواړئ د هغه نوم اصلي نوم عجب خان افریدی د غلام حیدر خان زوی او د عظیم خان لمسی و په قوم په غټه کې دره ادمخیل ادمخیل ده او بوسیخیلو او د یونس خیلو څنګه پورې اړه لري
موږ د کوتل نه خیل وسره پیتو کې کله په نوم دی بوستخیل یې په دې دغه کې زیږیدلی ده هلته یې خوپورې کړي هلته هیرو شوی ده نو بیا هغه څه چې کړي دي هغه تاریخ ته هم ګودي او زه به په هغه یو زغلنده نظر واچوم. تاسو به معلومه وي چې د هغه کارنامې چې رسمي کارنامې دي او هغه یې څه شي د پاره کولې بیا عجب خان څه شوه چېرته لاړو څنګه د هغې به یو لنډ تاسو ته تعارف وکړم. زما پلار څنګه مې چې مخکې ویلو عجب خان اپریدی ده د یو ورور و شهزاده خان صرف یو ورور د دو دواړو په منځ کې د عمر له لحاظه تقریبا لس دولس کاله فرق و یعنی ما پلار عجب خان اپریدی دنه یو لس دولس کاله مشر و دا چې کله ځواني له راورسېده په یوې متوسطې کورنۍ کې نه د ملک زوی و نه د کوم خان زوی و خو په یوې کورنۍ کې سترګې غړولې وې او په هغه وخت کې خو تاسو به معلومه وي تعلیم و د هغه نه و او کم و تعلیم نه و هغه د دې سواد د نعمت نه هغه محروم پاتې شوه او تعلیم یې نه و کړی خو چې کله ځوان کېده هغه سره دا احساس پیدا شو تاسو ته معلومه ده چې په هغه وخت کې چې د ځوانۍ دور و د نیمه وچه چې نن اوس پاکستان هم پهغې کې شامل و په هغه وخت کې انډیا برې صغیر کې دا پاکستان هم د دې جز و هغه د یو لوی قدرت د یو لوی امپراتوري چې څنګه ویل کېږي په هغه کې لمر نه ډوبېده یو ښکیلاګر چې ټوله دنیا نیولې وه انګریز و نو انګریز په دې ملک باندې قابض و په دغه وخت کې د آزادۍ خواهۍ دغه احساس هر چا سره پیدا شوه انډیا کې هم خلکو د خپلې ازادۍ دپاره بعضې مجاهدینو که مسلمان و که هندو و که سک و دوغ راپاسېدو په دې سیمې کې د پښتونخوا چې موږ تاسو وایو خیبر پښتونخوا په دې کې زما پلار او همداسې نور مجاهدین لکه دیر کې و باجور کې و وزیستان یعنې ټول په پاکستان هر چا په خپلې اندازې په خپلې وازې د وطن د ازادۍ دپاره د دې مظالمو نه د خلاصېدو دپاره د خپل خلکو یو جدوجهد شروع کړ. په دې ډلې کې زما پلار هم و خپل ورور سره دا هم دا احساس پیدا کړ چې انګریزان په دې ملک قابض دي خلکو باندې ظلم کوي تم کوي نو د دې د خلاصون دپاره د ملا وتړله او غوسه چې انګریز په تنګ کي و د ملک پرېږدي و د ملک آزاد شي د داسې نه و چې د کوم تنظیم له خوا دا دغه شوی وي رهنمایي شوی وي خپله آزاد را اوچت شو خپله دا احساس ورته پیدا شو چې زه من حیث د یو وګړي د ملک من حیث د یو مسلمان دغه کسان چې دلته راغلي دي خلاف د ټولو موازینو د اسلامي و نورو حقوق چې د انساني حقوق دي په معنی کېږي نو موږ به د دې نه د شر نه دا خل خلاص کړو نو هغه ملا وتړله د خپل ورور سره و درې څلور ملګرو سره نو شروع یې وکړه چې ښه موږ څه وکړو نو په دې وخت کې خو هر سړی ځان سره فکر کوي چې ښه یو کس یا دوه کسه یا درې یا څلور کسه څنګه کوی شي و دا کوم عقل منی چې دا به د یوې امپراتوري په مقابل کې ودرېږي چې نه لښکر لري او نه هغه توان لري او نه کومه بل سپورټر لري د کوم ملک نه چې دا به بیا پورته کېږي خو دا اوس قدرتي دي په هر ملک کې چې تاسو د جهان کې چې وګورئ چې څوک داسې اتلان دي او قهرمانان دي دو داسې نه وي چې اوله نه ډلې لري خو یو یا دوه کسه یا پنځه کسه سره یوځای شي یو احساس پیدا شي د خپل وطن نه بیا هغه قربانۍ ورکړي نو دې قربانۍ له زما پلار عجب خان اپریدی ملا وتړله د خپل ورور خپل ملګرو سره ښه اوس دا څنګه شي ځان سره یې سوچ وکړ چې اوس به زه دې قربانۍ له یا دې غټ دغه له عزم چې ما کړی ده زه به دا څنګه کامیابوم نو د ویلو چې بیا دې له خو وسلې ته ضرورت ده دې ته خو سپورټ ته ضرورت ده نو اولین شی چې ده ځان سره سوچ وکړ چې یاره وسله چې راسره نه وي زه خو بې وسلې دغه مزاحمت نشم کولی نو بیا څه وکړو بهترینه یاره ویلو دا ده چې راځه زه به خپله انګریزان دومره په تنګ کړم او که څوره مې وسه کېږي هغو ته به زه راورسم چې دو په دې وطن په پرېښودو مجبوره شي نو اولین احساس د
حاجی صاحب یعنی ما پلار حاجی خان افریدی ده و چی موږ انګریزان څنګه پتنګ کوم این داسې چې ده کولو نور مجاهدینو ما هر چې ته خپل دغه وکړ انډیا کې هم دا کار وشو مسلمانانو وکړو نورم وکړ نو په دې کې بیا ده دا شروع وکړه شروعات یې دې ځنه وکړو چې راځه لنډ دلته خو چون کوهار سره موږ نږدې و چونې جوخته وه نو ده ویلو چې راځه دا بهترین ځای دا ده چې په دې چونې باندې اټې کوه و دلته به انګریزان دي نو ده بیا شروع وکړه نن یوه تعزیت وکړه یوه نه یو ټوپک راواخله بل ځای بل نه واخله یو وژنه بل وژنه چې دا خل په تنګ شي بله خبره دې له ورسېده چې دا ډېر زیات په تنګ شو دا یو دغه شو مشهور شو په دې انګریزانو پوه شو چې دا ټول مزاحمتونه چې کوي دا عجب خان افریدی نو میږي هی کوي نو دې پسې شولو بلاخره دو څه وکړو ده خو ډېر انګریزانو کوټونه ووهلو وسلې ځان سره راوړې خپلو ملګرو لویر کړې چې دا مزاحمت به موږ جاري ساتو چې هغه که زه وای وای په ګوته کوم تاسو د پروګرام دی دغه نه حوصلې نه بهر وي نو هغه خو به کتابونو کښته دي اوس به راغلو چې خپل حاجي صاحب چې کولو نو دو یو شازده خان و یو پکې ایدرشاه ده او بهدر ده خو چې څومره د خپل جدوجهد شروع کړو د تنګولې د انګریزانو سره وکړو وسلې راوړلې ونه دغه یې وکړلې خو انګریز بیخي په تنګ شو چې کله ډېر په تنګ شو نو د خلاف د هغه خپل اصولو او قوانینو چې هغه به هغه وخت کې انګریزانو ده قانون و چې موږ به د دغه د قبایلو سیمو ته چې موږ ورته قبایل وختیم دې ته به موږ تګ اجازه نه وي صرف هغه سړک به چې تیریږو د سړک نه سنډله یا بل سنډله هغه ایریا معلومه وه چې یو میټر یا دوه میټره دې مخله موږ اجازه نه لرو دا د خپلو قوانینو چې خپله ده وضع کړي وو د دو خلاف دو هغه مراعات نه کړلو او د موږ کلي له بوسخیر له راغلو چې دغه وکړي د اټیک وکړي او د تلاشۍ په غرض تلاشۍ او نیونو په غرض چې موږ عجب خان ونیسو چې د دې دغه نه خلاص شو د مزاحمت نه خلاص شو نو په دغې ورځې چې دو لښکرې را وباسلې نو دا قدرتي کار له تاسو اوس وګورئ چې په دغې شپې نه پلار مې ده او نه مې تره په کاله کې دواړه څوک په پېښور کې کوم بل چېرته او انګریزان هم یې دینه نه و خبر دا معلومات نه و چې د موږ ویزو دشته دي که نه دو خو سل په سله دا ځان سره یې ویلي وو چې موږ ولاړ شو دو به لاسنیولې راولو او بل چې څه شی دي هغه به ونه راوړو هغه مونه چې وسلې وړي دي او دو به هم لاسنیولې راوړو موږ به خپل انتقام ونه واخلو خو هغه د قدرت کارونه وو چې خدای هغه سره نه غوسته دو دواړه د کور نه بهر وو خو چې دو لښکرې راغلې زموږ په کور تلاشي وکړه بوسخیلو کې هلته یې څه پیدا نه کړلو په یوتو په وخت کې وو خپله د دغه کلي کسان چې یو متل دی ونې ویلي وو چې تبرګیله چې لاسه مې خپل نه وي ما څوک نه شي دغه کولی نو دلته خپله هماغه هلته داسې یو شیطان یو غلیم پیدا شوه چې ته یې شیطاني کړې ده چې دغه تاخانه کوټې لاندې وشلوئ دلته تاخانه ده او دې کې وو وسله ده نو بیا دو ویلو په وتو کې و بېرته راغلي دي او بیا دا کوټه چې شکولې وه دې نه تقریبا ډېره غټه اندازه باندې وسله او ټوپک و دا شیان یې راووتللو او دې کې دوه کسان درې کسان یې دده د کورنۍ نه چې تره و تره زمنې وو دې ځان سره رامل ونیولو ځان سره یې بوتلو چې کله سهار کېده دو لاړو بېغمه شو نو حاجي صاحب هم نه و پلار مې و نه مې تره و نو کله چې کاله له راغلو بیا مور یې ورته وویلو چې تاسو په کور کې نه وئ او ټوله ریزې ګرځو بهر نه داسې انګریزان راغلو د دې کور بې سطري وشوله او راغلو تلاشي واخسته او دا وکړه نو بیا مور ورته وویلو چې ته به ضرور د بدل اخلې او که ودې نه اخسته زه به خپلې شودې نو اوس د هغه وخت من دی په هغه نظر دي و نن سبا خو من دي بچو له چې بچه ور چې ما و چې غرمه دي ونه وایي او بیمار نشه و چې داره پیشو یا سپی مخل را نشه چا خبره نو هغو ویلو چې که تا انتخاب وانه خزه ده انگلیز نزخ بره شوده نه نو دم و ارتا قسم و کرد چه موری چه زه انگلیز تا پا پخو که سلامی نکم نو بیت شوده مرا بخم بیا ملا و ترلا و بیا دی انتخاب ده پارم و ته چا سره سلور ملګری یو داو یو شازده خان یو پنون د ایدرشاه د دې تلګنګ ده
جب شاه دلاور ورته ای بده تلګان کی وزید او دغه زینم په دې شپې راغله او بای چانس او هغه هم د سیو غیرتی سره او پنجابای و خود مات ګوره به کوله خود دل چا وردل او چې داسې سره د په پتونخو کې عجب خان میږي او چې ته دل ویر شو د ساتای شي او هغه په تنګ شو د غش په ویلو بای چانس ورو دراغله و مکول نو موږ ته په مسلحت نو سو چې موږ روان یو اخر مو یو بل کتو چې را یو بل ګل اکبر و خو نو دما پریده وی متوسم نو دوولو چې دا سره و تر می غپ وکړ چې دا وس مون د دې ملما راغله دا موږ هلته په پروګرام رو دات سو وکړو خدا سره نو سو بل اخر وی دا خبرمو ورته دا کړ چې دا سه خبر د دوولو چې زم د سره زم نو تر می ممانعت کو چې دا پنجابی له ګورو مو سره دی دې دا غلا تاګل نه دی دا غلا موږ روانو دا ایسته کړه دا کې به ورته وی زه پریګر پلان مې ورته وی چې زی لور دی شي دا قدرت دیدم په کې نصیب په دې دغه کې تاریخ دم جز تاریخ شو دم سره روان شو سرور کسر لور ویلو موږ په هغه شپه خود کار ونه شو موږ اول تارګټ کړ چې موږ څه وکړو مو خپل پروګرام جوړ کړو چې موږ د انګریزان نه داسې یو غټ کس لاس راوړو برانته کو چې موږ هغه بندیان پر اخلاص شو او موږ مطالبه مومنی نو بالاخره چې موږ د اونې په دې شپې چې موږ اوس ورزو خبره داسې جوړه شو پخ شپې ونه شو دا کار په سبا شپې بیا لرو اول ته دغه کړښت تارګټ مو کړ چې څوک څوک دغه میجر ایلس را ته غټ افسر ښکاره شو چې د میجر ایلز و دم په دې چاونی په منځ کې ده چې د 36 نمبر بنگلا ده چې د جرنیل صاحب بنگلی سره نه دغه په منځ کې و چې اوس آی اس اس بی هاوس ده کنه لکه نو ویلو په دغه بنگلی کې دا سره و مو د بنگلا نه ښکاره چې دی نه و دا انګلیز مو مشته و بیا اوس ګوره قدرت کوله چې پلار نه و خبر دل نه و خبر چې مو ویدون شپه دا سره شته کنه خو نو مې و چې دا دغه ده مجر ده و ده و مونږ راولو مجر ایلس نو چې دو په دې شپې ورځي هماغه سې چې هغو په نه و خبر داسې دوم چې ورځي دا سړی نشته چې ته په ډیپټي باندې ده چې په ډیپټي ده دوه راغلي دي نو دوه کسه د بهر له ودرېدلي دي و ما تره و د ما پلار دو ورننه بنګلي له ورننهوتلي ایدرشا و ګل اکبر دو دواړه بهر له څوکې کولې دو چې ورننهوتلي بیا هغه واقع شوې تیاره وه کی شو کلب شو دا و دې او اته سنتری ویلو ګرځیده د بوتونو ټکوب مو او دل اته خو دا غوا کنه لا کفوز پروتو ګوت او بل بیا دا مشهور دومره مشهور شه و چې هر چا بو ویلو چې دا کار عجب خان وکړ دا انګلیزانو و ټول پس مخام نه خزی ور کوله به ویلو چې تاسو به چیت زم نه او گشت گذار بم نه کو به ګارد و نه ګرځم نو دا خبره خو ډیره مشهور شه و حتی دا خبر هم کوله چې ماشوم به چې غلای کول ویلو غلای شه چې کنی عجب خان راځي نو ویلو په دغه حالاتو کې موږ په دې ګرمه ګرمي کې به موږ ورغلو خو بل صورت تیاره و ویلو شپه و ورننه وتلو او دلته دا کی شکراب باندې دا خطر راوی خښوله و دا سره خوشتنه د مونږ په مو یو چې دا انګریز وسره ونی سو چې دا بوزو مو کور پکې هغه ویلو دا تیاره ده شپه شپه تیاره ده په دې کې دې دا شپېلې راوسته مو شپېلې ورته تاسو شپېلې سټي راوسته و دې په هغه دلته پلور می ویلو تیاره ما دلته می پلور ورته کړه دا چې خو نه پلی راکړه په خپل ورور باندې چې ته یو انګریز نشې غلای کولای غلای کنه اوس به سنتری راشي بل مراشي دا خو خطرناک زیاده نو کلمه هم د انګریز ورته استعمال کړی چې یو انګریز ته نشې غلای کولای او نه پیدو چې دا خزه په ما پورې نه خزه تیاره و میادن دا چاره خپل را وبسره ده ویلو خاصه ور پورې نه خاطه و ویلو دا ویلو چې په دې سینې کې مې چوله ویلو سر نه وته و دا دې چې ونه ول ودا غلې شو چې غلې شو ویلو بیا ما ورته ویلو چې غلې دې کړې ویلو دا خو چې په لاس لاس په دې سر مار مونږ ویلو ویلو کې دا خو دا خو خزه ده ویلو مړه دې کړې ویلو بس اوس خو شو اوس شو ده خو په ویلو دا وخت کې داسې حالات و چې نور څه کیدونه ویلو موږ هم ویلو چې زه اوس شوی کار ده خو ښه کار ونه شو ده څنګه ده ښځه مړه شوه دلته و چې ګورو ویلو ښځه مړه شوله او سړی هم نشته نو دلته نور هم مایوسه شو او تقریبا یوه توپ حالت کې ویلو هلته اتش
باتون غنی و د سوالوکه غنی و د دروازه مون کلاو کړ چې ور چې دی کې څه خبر ده ولودل ته دغه مسئله څه نه ده مونږ نه لسی مونږ ته ولودل د شپوره سوال اس کولو په عمر کې و ولودل غلطه ویلوړه و داسې دګېدله د ډارنه په کیشو کلب کې دلته نه وتلې و ولو بعد د لاس نه مو راونی و دم راو و سره خزالته مړه بر څوونه انګلیزم نه و ولودل مو راوخصله بیا دای چې په څنګه راوسه چې راو وته هلته ویاله وه ناله وه د ابو بیا واښه ماښه وویو په دې کښې مو یوه په سر کړله نه په ولي مو کړه درې کسه نورو ټوپک نیولي وو په ابو کښې روان وو او د دغه پورې نامه نه پاسه ابه ویلو ناله غټه وه په دې کښې د هغه یو بوټو لاندې لاندې نو دې وخت کښې دا کیشو کړب شو عسکري خبر شولو جوازونه پورته شولو پروژکټورونه شو ټینکونه را ووتو موږ په دې کښې چې تر څو چې دو را تللو مونږ نو د غره نه هلته په غر ده نه نه غر نږدې ده ویلو د غره له موږ ځان راوړ کړو ده چې کله به ویلو پروژکټور واچو د رڼا به داسې شوله چې ټوله ځمکه لکه رڼا ریز شوله ویلو مونږ به بیا داسې وکړو چې دومره مو وکړو چې ځان مو د غره له راورسوه د غره له راوختو د رڼا نه ویلو دا نو دا پیرشمي وي په وخت کې یا پیرشمي نه لږ مخکې داسې تیاره وه چې راباندې رڼا کېدله نو چې کله به پروژکټور شو ویلو بیا به غلي شو په ځمکه بیا به روان شو نو تر څو چې هلته رسېدلو بیا ټینکونه و بیا له د سپیکرې وې بیا چغې وې چې هله مای پرېږده دا دو بارډرې ټینګې کړې و دا یې کړې دو فکر کوه چې خی بس دو لاړو ویلو مو پوه ساته به ګورګورې ونه وه دې له وختو راباندې رڼا کېده بیا نور نه کېدو مو خلیدو جوازونه را پورته شولو ویلو هغه وخت کې چې مونږ ته به وله هلته خو هر څه و هغه کور دی او دغه و ویلو مونږ یو کارپېټ داسې وړوکی غوندې و داسې یو میټر سکوایر میټر به وایي دم ویلو چې دا راغله چې بیا ونه چې دو غلې له راغلي دي ویلو صرف دا یو کارپېټ مو راواخسته چې په یارې کښې بیا په کارېږي چې دې پښو لاندې مې واچوو یا څه ویلو دغه مو راواخېستو نور مو یې داسې را روانه کړه ویلو همغه ونې لاندې ناست و دا کارپېټ مو ورته اچولی و دا ناسته و داسې کتلو هغې هم کتلو و مونږ هم کتلو دا جوازونه دي کوزه پاسه دغه ټینکونه دي ګرځي خو مونږ داسې پاسه نه ګوري کنې چې راغلی وای ډېره کمه یاره وه پاسه نو مخام شو راباندې بیا مخام نه پس مونږ را روان شولو په کلي کښې د سنډبستې تلو سره په دې یارې باندې بیا مو داسې وخېژه له تیراله لاړو نو تقریبا بیا شپې ګرځې او ورځې مونږ مزل وکړ تر څو پورې چې بیا محمود اخونزاده له بیې راغلو دغه له نو تر هغه ځای پورې خو بیا نورې خبرې وشوې چې دا که بیا تاسو ته سوال لرئ هغه ځواب ورکړم نو بیا محمود اخونزاده ځای له لاړو بیا دا جرګې شوې سلیم سیف الله د نیکه چې و ده دغه کولي خان د شو و هغه مونږ تاسو اپریدی مغل بازخان و دو بیا جرګه شو بیا داسې خلک هم پیدا شو چې مزاحمت یې وکړ چې دا میمه موله راکړو د مونږ خپل تاسو اپریدي وو نو چې دا میله موله راکړو چې مونږ پرې تغمې واخلو مونږ پرې اعزاز وګټو بیا پلار و نیکه مې دغه تره مې ورته وویلو چې مونږ خو یې دا تاله نه لري کړو مونږ محمود اخونزاده پیرخانه ده مو هغه په ترو مو دا خبرې که بیا انګرېز سره کولې نو هغه له بیا یې کوم بیا هغه سره هو هغه به مشرانه کوي بیا دغه جرګه راغله مونږ یې دې جرګې له ورکوو تاله یې نه در کوو نو که تاسو غواړئ چې هغې په نوم هم پوه شي خو بیا کتابونو کښې ما بیا نه لیکلي وو تاریخ و خلکو هم لیکلي دي چې هغه څوک و بیا د مونږ هلته جرګه روانه شوه هلته لاړ د مونږ کلي له اور ور کړ د مونږ خپله پرېدو د کلي خلکو د کلي بسمه چې اپریدي خو اته قومه دي نو ادم خیل هم دي و نور هم دي که نه نو بیا یو څوک و هغه وخت کښې چې دغه خو یې ډېرې اخېستې وې تغمې مغمې خو ویلو چې یاره د نوابي باندې مې هم کار نه کېږي لږ نور هم پرې اوچت شم چې دا ماله راکړو بیا مو پلار و نیکه دغه تره ورته لیرې دي نو ویلو مونږ خو یې نه در کوو بیا یو متل هم ورته کړی و ویلو مکه به وي خو حاجان به نه وي یعنې نه در کوو مونږ به مړه شو خو دا جلی به مړه شي خو تاله خو یې نه در کوو بیا همغه و چې محمود اخونزاده صاحب له لاړه تاسو په هغه ستوري خبرې به جرګه وشوه حاجي صاحب و کله چې دا جرګه وشوله او میما ما خیال ده چې واپس کړی شوه بالکل لاړه نو بیا جف خان چې کوم دی خپل وطن ته واپس څه له رانغلو دلته کلي ته تاسو که چېرته دا پړاو کړی وي یو کتاب ده په نوم درې ننګیالي درې ننګیالي شته عظیم اپریدي لیکلی ده یو وخت سکرټري و دغه کښې اوس هم ژوندی دی خدای دې ژوندی بالکل عظیم اپریدي لیکلی ده په هغه کښې تقریبا پنځه پیچه که څو پیچه په کښې لیکلي دي چې په حاجي صاحب پسې څومره کسان وو څومره کسان له بډې انګریزانو سره ور کړی وې د هر چا تپه پلار نیکه نوم د ده منصب اوده د ټولې په هغه کتاب کښې لیکل شوي دي چې دغه
غنیم یا دغه څو ورته خائن ورته یک څو ورته دغه دوه عمره شی اخسته ده چې پاره کې دی دغه کربوغي مولا دوه زمن هم شامل دي په یوه د دې چې هغه یو ګوره یو مولا ورته فتوا ورکوي چې شابت جهاد وکړه محمود اخونزاده دا جهاد ده توره دې کړې ده بل مولا راپورته کیږي په رشوت اخلي او د حاجي صاحب پسې ورځي چې دی بد کار کړی ده چې ویلې د انګریز سره ډغرې وایي ویلې د وطن د ازادي دپاره وایي نو هغه یوه زوی پکې یو ټوپک اخیستی ده بل زوی پکې یوه اسپه ده که څوره روپۍ اخیستي هغه کتاب کې مکمل دی و نورو څومره کسانو چې په دې کې څه شی اخیستي دي هغه عظیمه پرې دي لیکلي دي نو البته هغه مستند دي یو تاریخ په حوالې لیکلي دي چا پکې سرٹیفیکیٹ اخیستی چا پکې نوابي اخیستی ده چا پکې ملکی اخیستی دي سرداری چا پکې یعنی چې کوم مناسب ورته ورکړ شوي دي هغه پلار نیکه تپه ده ټول هغه پکې لیکلي دي خدای د هغه غریق ژوندی نه مونږ خدای د غریق هغه کې خدای د ژوندی لري هغه ده ټول خاینین په ګوته کړي په کتاب کې که زه استاد سله وایم بیا اوږده کېږي نو چې کله مونږ بیا غوسه هغې بیا پیچونه به زه تاسو ته دغه وباسم فوټو سټیټ که نه د سره کتاب په هغې کې ټول شته هر قوم نه اوس بویم بچي و زامن ژوندي وي د هغو خلکو نو هغو به یي چې نیکه و پلاره مون خو د داسې بد نوم وګټه نن زه ورته د حاجي صاحب په دغه باندې په کارنامو باندې فخر کوو نو هغه بچان خو بیچارهګان هغه وخت کې نه وو نه لمسیان وو نو هغو له دغه عمره بد نوم د خپلو مشرانو دغه کړه چې نن سبا به په هغه ځای کې که چې د عجب خان افریدي نوم یادیږي یا په دې یاري کې چې تیریږي چې د مجسمه هلته په دغه کې په دره کې ده نو هغې له وایي چې ما پلار خو هم دومره غټ خاین و چې ما پلار هم دومره پکې بډې اخیستی وې ما پلار هم پکې ده اخیستی نو هغو له هم د خپل هغه لمسو بچو له هم د ننګ دغه یې پرېښود پیغور یې پرېښود نو بله خبره ده چې هر کله چې تاسو پلار عجب خان لاړو کابل ته نو هلته نه بیا دو مزار شریف له لاړل مزار شریف ته ورسېدل که نه نو مزار شریف ته څله لاړل په کابل کې څله نه ایسارېدل تاسو هغه مخکې ما نه سوال چې وکړ هغه زه لږ څنګه شو نه سه نه زه لږ بل مخ له هغه نور اړخونه مې نه دا کړم هغه له راځي چې هغه له راځم چې تاسو ویلي چې دا څنګه لاړه هلته که نه خبره چې کله میمې فیصله وشوله جرګه فیصله وکړه انګریزانو سره انګریزانو خپل تعود ویر کړ د جرګې کسان لکه چې مخکې دوه کسان مې ورته یاد کړلو کولی خان او دغه مونږ ته صاحب پیدا چې ده مغل باز نو دوله یې وویلو او دوم پرې مطمئنه شو چې زه داسې غټ جرګې کسان راغلي نو هغه انګریزانو هغه مونږ په هغه سات کې دستي کې هغه دغه جیل دغه ویر کړو واپس تره و تره زمن یې ویر کړلو چې کوم یې نیولي وو هغه ویلو هغه نور تعودات چې دوسره شوي وو چې نور په عجب خان باندې مونږ دغه غرض نه لرو څه نه لرو خو دلته بیا همغه داخلي انګریزان به ورته وایم یو خو هغه اصلي انګریزان و یو ورپسې دغه زمونږ وطني انګریزان نو دو بیا څه وکړو دو پکې باډې نورې هم ورته وویلو چې دومره دومره به تاسو له نامونه دېر کړو دلته دغه ملک به سور ور جوړ کړ بیا محمود اخونزاده میرو چې حاجي صاحب نو نور ستا پاتې کېدن دلته مشکل شو اوس دلته یوه امپراتوري د یو ملک ده انګریزان دي ده سره به مونږ څه کوو نو یعنی دا مانا چې ته خپل بندوبست وکړه نور ساتنه مشکل شو او دلته تا پسې دا دومره خل دي یو نه یو خو به درته ضرر هم ورسوي نو بیا دا نوره خو بله یاره نه وه چې بې د دې نه چې دا هجرت وکړي د ملک نه د پاکستان نه بیا د پاتې کېدو دپاره مشکل و او بل به قدرت به هم ده لیدلی وای چې دا تاریخ چې زه ورته پرې خبرې کوو تاریخ چې جوړېږي که چېرته پاتې وای بل ته چا ویشتی وای بل وای نن به هغه عملته ځای په ځای دا خبره ختم و دا تاریخ خو دومره نه جوړېدی تاریخ به خدای جوړولی دی ده پکې به عزت پکې وای چې زه تعزو من تشا و تزلو من تشا ایده بای خدا اراده و چیزت و اسنو هجرت و کرد ایزتی برکنه و ایده بیا چه هجرت که و دیدی زنه بیا مجبور شو په هجرت چه ده وطن پریدیم ده خپل چارتو بای بیا چیتا چه خاپوری کرده بیا چیتا چه گوره مرغی دی و زنه زال نه بیزایی که خپل چگی و حالا وانه رکی ده ده هر سیش سره خپل فامیل بیا و ده هیت سش سکل ورطا پادن شو این دست تش لاس ده وطن نووته بیا دلته دا باری که دغه ده
یو څوک ده چې هغه مخکې د دې نه د مو د کورنۍ نه مخکې دغه د امان الله خان پادشاهي نه مخکې دو تګ را تګ وه دغه اوس مې نوم به در یاد کړم څه مې نیکه دغه کې دغه اوس مې ذهنه نه راځي زه به درته وایم او هغه مشهور سړی و هغه مخکې دغه کې وم هغه یو مجاهد سړی ده او تاریخ کې منل شوی سړی ده او ډېرې کارنامې کړي دي بیا هغه ورته وویلو چې ته داسې وکړه چې حاجي صاحب لاړ شه شینوارو کې د ما خپلوان دي بیا هغه ورته یو خط ورکړ چې ته به لاړ شه شینوارو نه بیا چې کله په شینوارو باندې چې تېرېدم بیا دغه د موږ تاسو افریدي او دغه د انګریزانو لاسپوڅي دو ورته درې زره لښکر را وباسته مخله چې موږ دا دلته په دې وینیسو چا خبره موږ دلته مړ کړو پرېږې نه دو چې دا لاړ شي خو هغه هم د قدرت کارونه وو چې درې شپې هغو تېرې کړې نو په هغه ځای باندې حاجي صاحب چې موږ په تېرېدو لښکرو په هغه ریځې ماتې کړې وه لاړو چې زه دا رانغی که څنګه ویلو موږ چې لاړو لوګي او هغه سکواروټی د اور او پسونه یې حلال کړي وو درې زره یا دوه زره لښکر وو چې ناز مخله دوی چې څه شي ویلو په دې دودو په دې لوګي کې ویلو موږ بس واوختراړو شینوارو له بیا په شینوارو کې سید المر پاچا سید المر پاچا دیدی دغه د باری سید المر پاچا د چې بچان المسیان وشته دی د ال سید پلازا و د نور چی دیده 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 د اغا مو گرته دغه یه ده تاسو پیران ورته یه کسی مو گرته سیدان سید المر پاچا یه دیر دغه مجاهد سره بوده و کارنامه شته په تاریخ کې هم شته دی هغه بیا هغه ورته وویلو چې ته به لاړ شه ده خط ورکړ په جلال آباد کې د خپلوانو بیا مور ګیله لاړ دی مور یې غر ورته یې دلته و بیا هلته یو کال ده هلته تېر کړ شینوارو کې بیا هلته شینوارو دا تړون وکړ که چا دله ضرر ورسوه یا چا پهې سی ډي وکړله چا حکومت له یا بل له انګریزان له خو د انګریزانو حکومت وه نو موږ به یې د کور هم سیزو دومره لکونه به لا زیاتې نو دومره به جرمانه وي نو بیا ده یو کال هلته تېر کړ بیا د هغه دنه حکومت پاکستان دغه افغانستان د امان الله خان وخت و نو امان الله خان نه بیا څرنګه وي دغه کابل تا سوله چې څنګه راغی نو دا خو چې کله د مسئله د قصه خو په 1923 کې وشوه کې او د افغانستان استقلال په 1919 کې 1919 کې انګریزان د افغانستان نه د ټل نه ووتو نو د ټل په جنگ کې پلار مې د امان الله خان سره یو ځای چې هغه وخت کمانډر دغه د ظاهرشاه پادشاه د پلار نادر خان شهید نادر خان غازی نادر خان دو سره پادشاهی دغه و امان الله خان و ده جرنیل و دی سره نو بیا و پختانه میکنه چې دلته څوک داسې تکړه سړی څوک ده میبین په نوم د عجب خان افریده ده و انګریزان سره ډغرې ولی دي و ده دی ورته په ګوته کړ بیا امان الله خان سره د مای پلار شناخت وشو بیا یې ورته ویلي چې څنګه به وکړو د ټل مسله بیا ورته ویلي و چې زه به یې دغه وکړم یا هغې بیا موږ ثبوتونه لرو چې زه کله یونیورسټي له تللم د ظاهرشاه تره نو هغه ما ته ولیکلو زه خو اول ما میډیکل وویل یوه نیمه میاشته خو ما میډیکل وویل نو بیا ما نه زه لا کوم LLB کوم نو بیا زه دله ویراغلم مارشال شاولی خان له چې فاتح د کابل نومیږم بیا هغه پکې ولیکلو هلته یې بیا سم پکې لیکلي چې عجب خان اپریدی د نادر خان سره د امان الله خان په وخت کې دی په ټل نیونو کې مستقیم برخې لرله او دا دغه ډېر غټ سند دی په دغه کې ډاکومنټ په یونیورسټي کې پراته دي ما د شاملېدو په دغه کې نو بیا همغه و چې دو د جلال آباد نه امان الله یو کال چې تېر شو بیا حکومت وغوست امان الله خان چې ته لاړ شه حاجي صاحب دعوتم مزار شریف له هغه ویلو څه لبازم بیا هغه ویلو چې انګریزان سره مونږ نوې اوس دوستي وشوه او هغه خو هغه وخت دوستي ورسره و ده یې پېژنده نو امان الله خان په همغه احترام باندې دله دغه وکړ بیا انګریزان ویلو چې دا سړی مونږ له لاس نیولی راکه یا یې ړوند که یا یې مړ که یا یې مونږ له راکه بیا هغه ورته ویلو په هېڅ صورت مونږ تاسو داسې معاهده نه لرو چې مونږ خپل مجرمین کته تا مجرم ده د ما خو نه ده نو زه خو یې تا الان نشم درکولی و ده یو غازي سړی ده سبا ټول دغه مسلمانان به رامنې را پوده شي چې غازي سړی واخیسته کفار نه یې ورکړ دا وجه وه او بل هلته بیا په هغه وخت کې د انګریزانو د افغانستان یو دوه لنچرې ده غټې لنچر تاسو وایي که ده سمندري جوازو ده دا وسله د فرانس نه یې اخیستې وه دا راغلې وه د انډیا په دغه کې وه
په سمندر کې ولاړه و افغانستان ته راتلم نو بیا وویل تا چې عجب خان مونږ لرانه کې دا وصله مونږ تاسو لرانه درکو نو بیا هغه ورته سوال زوري وکړه امان الله خان چې دغسې مونږ وصله هملته پاتې شوه د دوې درې میاشتې کېږي خرابي دغه لرار شوه ترکستان لم تا ترکستان هغه وخت کې مزار شریف په نوم د ترکستان یادېدم بیا هغه ورته ویل چې څوک چې روسان تبید کوي نو هغه به سی بریاله لیکي و انګریزان چې کوي هغه تودو وبوله د کوم ځای وخت تورو وبوله لیکي نو تاسو دا کوئ زه نه ځم بیا یې ویلو دویم ځل یې راته ویلو چې ته لاړ شه ویلو مونږ مو یو ځای وکړې ما خولې واسه په سر کړه امان الله خان مازدیګر و بیا یې راته ویلو حاجي صاحب ته لاړ شه حاجي صاحب خو نه ویلو حاجي صاحب ته لاړ شه بیا دې ویلو زه نه ځم بیا درېیم ځل یې ویلو راته د پلار خبره مې درېیم ځل یې راته ویلو چې په زوره دې لېږم ویلو چې په زور یې ویلو مالو ځم ویلو هغه په کړچ وخندېده چې غازی صاحب څنګه زور مې در یاد کړ بیا ځې بیا هغه ورته ویلو چې ما خپل زور انګریزان سره ازمایښلی ما خپل زور باندې زه پوهېږم زه سوره زور لرم ته د اسلام پادشاهیې که و تا له نه وایم دا بیا یې موږ په دغه کې هغه عقیدې کې بیا در راځي چې دا باغي ده نو زه د اسلام پادشاه امر له ایرانه اوس مې چې چېرته لېږې ځم خو زه په خپل زور پوهېږم چې ما انګریزان په غونډې کړي یعنی ته صحیح بیا هماغه و چې ویلو نه تا له به احساس درکم دا وکړم بیا رښتیا خبره چې هغه هلته یې ولګه تنخوان یې مجبون یې ورته وتللو بیا یې خې ډېرې ځمکې ورته ویل کړې اوس هم هغه مونږ ایریا چې ده لکه دلته حیات آباد یادي هلته د غازیانو په قلا باندې یادیږي ای خلکو په شناختي کارتونو کې تذکیرې چې ورته یغې کې لیکلي غازیانو قلا نو بیا یې هغه له ډېر اعزاز ورکړ تر څو چې ژوندی و هغه له تنخوا هم ورکوله بیا یې دغه کلا چې ده دا حکومتي ځای و ډېره غټه ده تقریبا سل دوه سوه کوټې لري لکه یو بارک غوندې وه دا یې ورکړ ورته حاجي صاحب له چې اوس مونږ پکې ژوند کوو ټول فیملي همهلته یو پارتیشنونه مو کړي ټول همهلته اوس د مونږ تعداد هم شکر ده د زر دوه زرو نه زیات شوی دی چا خبره بچي ولوسي د هغه وخت نه هر چا لس ورونه یو مونږ د هر چا دوې ښځې و درې ښځې دي نو بچیان چې کله کله حساب یې کنه زرو پورې رسیږي نو بیا اوس هلته مونږ خپل همهغه ایریا چې ده دیمون د غازیانو په نامه یادیږي مزار شریف کې هغه علاقه چې ده هغه علاقه چې ده لکه اوس چې حیات آباد لازم لکه ده دغه په نامه ده ده حیات آباد نو هلته ایریا دیمون په نامه ده غازیانو کلام نو هغه په خپلو پښو کې مونږ سخي صاحب زیارت مونږ له نږدې ده په خپلو چې اذان وشي جومت لم ځان رسوی شو لس پنځه لس منټو کې مونږ د خپل نه پوخ سرک وتلی د لنډه تقریبا یو یو نیم میل کې به داسې یاد میره وی نو بیا هماغه و چې همهلته پاتې شو تر اخره پورې دا ارمان یې و چې زه به وطن نه ځم هغه ارمان یې ځان سره وخاوروله او همهلته مونږ بیا په خپل ځمکې کې مزار شریف کې دفن خو حاجي صاحب د کله چې پاکستان جوړ شو پاکستان آزاد شو برصغیر ختم شو انډیا او پاکستان بیل شول تاسو ته دا اندازه لګېدلې وي چې یاره ملک بیل شو ملک پاکستان جوړ شو نو آیا تاسو بیا د پاکستان ته د راتلو اراده کړې وه او که نه نه م وکړې اوس به دا درته وایم چې مونږ خو پنځه ویشت کاله خو مونږ د مزار شریف نه د خپل کور نه بهر تر کابله پورې هم په مونږ بندیز و پنځه ویشت کاله نو وخت چې په 1923 نه چې پنځه ویشت نور پلس کې نو دا کوم کال به راځي که نه نو دې کو پورې خو مونږ له کابل نه هم اجازت نه وه چې راشي انګریزان دو دومره ډرېدو که پاکستان جوړم و چې پا کابل نه مزن بیا کابل له چې کله د پادشاه شاهي خاندان کار له راغی مزار شریف له په هغه وخت کې بیا ما پلار ځان سره هغه بوخکاله چې راتلو چې غازیان رابلیدو ډېر ښه ټوپک ولي وخکار کوي بیا ما پلار دغه د ظاهرشاه ترونو ځان سره کابل له راوړه پنځه ویشت کاله پس نو پنځه ویشت کاله پس هلته چې راغی دې ځای خو راتک سون نه پیدا ویده نو تره مې بیا یو ځلې راغی تاسو ته به خبرې معلومې وي چې کله مې تره دلته راغی بیا جوازونه پورته شو بیا بمباری شروع شولې د داود خان په وخت کې چې عجب خان اپریدي و ورور راغلی ده او بیا د دې نه نه پوهېږم څه ډار وم نو هغه راتک خلاصه کوي چې بیا جوازونه ما خو نه یادېږي خو داسې مې اورېدلي دي چې جوازونه ګوله باری هم وکړې داسې وکړې او تره له مې وینو چې ته کابل له لاړ شه نو که بیا تر مې بیرته واپس لاړ ده کابل نه نو تر هغه پورې دا ډار و چې دا نه پوهېږم چې خان چې کله په افغانستان کې و نو
آیا ټول ودونه یو ملته کړي وو که دلته واده وو؟ نه، دوه ودونه یې دلته کړي دي. ښه، ما نور ټول مشران د ما نه مشران شپږ ورونه د دې ځای د من د دې ځای دي. ښه، نو بیا درېم واده په افغانستان کې کړی. درېم په افغانستان، درېم په افغانستان کې وکړ. ښه، دغو درواړو نه اولاد شته که نه؟ د یوې کډې نه یم څلور بچیان او څلور لوڼې دي. ښه، د بل نه بیا دوه زمن دي. و د ایما د مور نه موږ بیا څلور وروڼه او څلور خویندې، ټول یعنی اته خویندې او لس وروڼه شوو. څلور یو، څلور موږ، اته دوهم نور، د یوې مور دا لس وروڼه. و دا ټول په یوې خیرخانې کې په یوه ځای کې ما مور بیا سر کړي دي او دغه کړي که نه، لکه چې هغو به بیمار یا دغه به بیا من دي او د ما کشری وه بیا ما مور، نو بیا دا نور وروڼه هم هغو پاللي هم دي دغه کړي دي. او په یوه کور کې یوه لوښي کې ټیکاله مو خوړلې تر اخره پورې یو ځای وو په کور کې اوسې. حاجي صاحب، د اجف خان چې کله هغه شو عمر رسیدی وو، نو دا بیا بیمار شو که نه؟ د دوی د وفات په کومه طریقه په دې کې څومره بیماري تېره کړې ده؟ یو درې څلور کاله بیمار وو. په دې څلور کاله کې زه د کټ سله به زه ناست وم، په دې چې نور وروڼه مشران وو، څوک په جاب کې وو، څوک چېرته وو. نو زه داسې دولسم کې وم، نو هغه نه د اتم نه بیې را ونیسي یا د انم نه که نه، لکه دې ټوله تیمارداري وو د دې په یوه اړخ په بل اړخ اړون. نو درې څلور کاله د په بستر کې بیماري تېره کړله او بیا په خپل دغه باندې په هغه بیماري لحاظه بیا وفات شو. نو په دې ټول دور د بیماري کې زه ورسره وم، او دغه څه چې خبرې چې زه تاسو ته کوم د ما ټول یې د نه اورېدلي دي او خپل د سترګو لیدلی حال مې ده. او ما همیشه ځان سره تعهد هم کړی، ما دغه کتاب هم لیکلی ده، یو بل کتاب باندې هم لګیا یم، هغه د افغانستان په حالاتو یې لیکم او هغه باندې مې نوم یې خیکه ژوندی هم وشي. زه ما لیکلي دي چې کتاب نوم وي زه ژوندی تاریخ یم. زه ژوندی تاریخ یم، زه په دې زه اوس دوه کم اتیا کالو عمر مې ده. نو ما هر څه په سترګو لیدي. تاسو یې د میډیا نه اوړئ چې کرزی څه ده او پلانکی څوک ده او اشرف غني څوک ده او پلانی عبدالله عبدالله څوک ده، دا ټول د ما په مخې کې داسې تېر شوي دي. داسې د کړه وړه یا چا خبره موږ تاسو یو دغه ده لوسو بربنډې ماله معلوم دي. دا میډیا خو یې ویلی چې پلانکی داسې وکړو، پلانکی داسې وکړو، دا ټول ماله معلوم دي. نو ما په دې کتاب کې کوشش کړی چې هغه ټول ولیکم. په کتاب په سر کې مې یو تعهد هم خلکو له ورکړی چې څه لیکم هغه به رښتیا وي، تاریخ به تحریف کوم نه. وزم چې تاسو ته څه وایم د حاجي صاحب په غره کې، یوه به یم داسې نه وي چې زه سمپتي لرم او زه د پلار یوه نیمه خبره تا له یاده کړم چې دا څه شی و. تاسو خو مانه پوښتنه ونه کړه چې د څه عادتونو هغه خو په کتاب کې بل تاسو سره راځي موجود وي، او هغه کې به هم دي چې د څه خویونه لرو، څه خاصیت لرو، خلکو سره وړه وکړه، بچو سره څنګه و، ښځو ورکو سره. نو په هغه کې هم که غواړې بیا درته څه وایم. نو هغه ټول ما همداسې ویلي چې هغه تاریخي واقعات دا کومه قصه او افسانه نه ده. تاریخي واقعات سره هغه څه وایي چې څه رنګې دي. هغه یمون په پلار کې کومه کپاسیټي چې وه هغه زه تاسو سره بیانول، د هغه د خپل د سترګو څه مې چې اورېدلي دي هغه ځان نه څه نه یم. هغه نور چې هم خو یو کتاب کې مې لوستي چې لکه تاسو مخکې اشاره وکړه که نه، چې یو چا څه لیکلي دي، یو چا څه لیکلي دي، فلم کې فلمونه پرې جوړ شوي دي، پلانه ورور یې وژلی ده، پلانه ده، هغه حقیقت نه لري. دا کتابو کې هم ډېر خلک دي. دا تصویرونه چې اوس نن میډیا کې راځي، تصویر دی د یوې ښځې او دوه کسانو کې، د عجب خان او د میمه، دغه نه دي، ټول خیالي دي. دغه تصویر چې تاسو دلته ګورئ، زه چې لاړم، چې کله کوټ لاړم، دغه نه د میمه چې اوچته کړې، هلته دوه تصویرونه لګېدلي وو خیالي. ورغلم هغه بریګیډیر شفقت نومېده، پښتونه وو. نو ویلو چې دا د عجب خان اپریدي دغه تصویر ده، وهغه مولیلس مالو دم صحیح نه ده، هغه هم نه ده، مالو دا دواړه خیالي دي. ویلو ویلې دا خو دلته پراته دي ډېر وخت نه. مالو زه به تا له اصلي تصویر وړم. بیا مې دا تصویر ویوړم، هغه بیا بیا میډیا والا راوغوستو، کامرې والا، هغه مو کوز کړو، هغه په بله کمرې کې کېښلو، دا مو هلته اوچت کړو. اوس دا تصویرونه هلته پراته دي. هغه د مسئلس هم هغه اصلي تصویر مو ورکړ چې دا یې اصلي ده او دا د حاجي صاحب اصلي ده. نو په کتابونه خو ډېر لیکي و، بیا موږ هره واپسې څه وګرځو چې هلکه نن تا دا وویلو میډیا کې یو شی راځي، عجب خان پلانکي زوی و، پلانکی کار یې وکړ، پلانکی کار یې وکړ. یاره اوس که ورته وایي چې نه دا صحیح نه، نو کومې والا به چې نه تا غلط ویل. ما که خو خلکو مینه لري، کېدای شي معلومات پوره نه وي، نو هغه درکي ورنه.
یم با کو چه خراب شده که یهی ورسی یهی بی اون تو کتابونه بکنی که تو نیکی اجی سه کو کله چې اجب خان لاړو افغانستان ته بیا مزار شریف ته تلته ول جیداد ورکړو غیر ورکړو نو د معاش څه ذریعہ وا معاش په هغه وخت کې او 160 افغانۍ چې ډېر غټې پیسې وې هغه ټوله خیلخانه پې چلېده هغه کې خپل ورور هم ورکولې هغه کې ایدر شاه ته هم ورکولې هغه ته خپل ترله چې ایمل خان و دغه نومېده هغه له به یې هم ورکوله چې دا د ده شوې دا د ده شوې هغه چې په تنخوا مې نه وړې نه اوه سوه شل روپۍ دې هغه هغه ډېرې غټې پیسې وې هغه به بلې میاشتې پورې ډېر ښه ګزاران پکې ده ښه کافي وه رسېده غلم و دې خپل پټو وه باغونه وه ونې وه مېوې وه مېوې دا کېدلې هغه تنخوا به بس نور د کال ضروریات پوره کولو وخت کې بیا هغه تنخوا هم تر هغه وخت پورې چې مو پلار ژوندی و تر هغه وخت پورې ورکولی بیا قانون د حکومت دا و چې چېرته دغه هغه سړی وفات کېږي نو بیا هغه اعزاز بیا کټ کېږي که نه نو تر هغه پورې چې ژوندی وه هغه تنخوا اخیسته بیا خو نور خو ځمکه و جایداد ډېر وکړه بیا د تاسو لکه په کار کرونده باندې کار چلېدو ډېر اوس هم شکر ده ښه چلېږي ښه ډېر ده ایمونه څوک غټ زمیندار نه شته هلته اوس په علاقه کې هم ډېر ښه ځمکه مونږ خاله هم نږدې ده باغونه هم شته دي بیا ورونو نورو بیا نور خپله جایدادونه واخیستو نو شکر ده ګزاران کېږي اوس لکه دلته تاسو خبره هم کړله دلته په پاکستان کې چې کوم کتابونه چاپ شوي دي په اجب خان باندې یا فلمونه پرې راغلي دي ډرامې پرې راغلي دي نو آیا د دې نه تاسو څومره مطمئن چې دې کې حقیقت څومره دی یو کتاب تاسو سره وایم چې هغه مونږ تاسو افریدي لیکلی عمر افریدي صفیه حلیم د بی بی سي نو دغه یو کتاب لیکلی که تاسو چېرته لوستی لیکلی اجب خان افریدي په نامه باندې دا دوه کاله کېږي که څومره بکواس ده کتاب نه ده بکواس دی هم بیا راغی هغه خپلوان هم دلته راغی دلته کیم ناست ما ورته ویلو مالو یو صحافي چې څه لیکي باید ټول مستند وي دا نه د لیلی و مجنون قصه وه نه د درخانه و آدم خان قصه وه دا یو تاریخي واقعاً ده باید دا تعریف نشي تاسو پسې لیکئ تاسو په دې کتاب کې څه لیکلي عمر افریدی د دې نه دا د بی بی سي نماینده ده په لندن کې ده د صفیه حلیم نوم به دې اورېدلی هغه راغلی وه اوس بی بی سره اوس ریټایر شوي کابل راغله ما سره انټرویو هم هلته وکړه دا مزار شریف له لاړ نه دیمونږ کلي له په هغه کلي کې چېرته چې څوک ناجوړه وه څوک چې شیخ فانی وه چا خبره څوک چې وړوکی وه چې حاجي صاحب دې کړی وه څوک یې هم نه حسابېده هغه وخت د واقعاتو نه د مایک هغو خولې نه نیولی چې ته وایه څنګه ده ته وایه څوک ړوند و په سترګو نابینا و د هغه هغه کتاب کې ټول تصویرونه شته دي و هغه شیان یې په کې لیکلي دي چې هغه له مونږ کتاب نه شي ویلی نو ما یوه ګیله به وکړه ورته مې وویل هغه کتاب کې ما یو بل کتاب کې هغه مالو هر چاله به اوس چېرته یا هغه کې ما یو ځای کې ولیکلو چې داسې یو صحافي چې کتاب لیکي اول صحافي له ضرورت نشته چې کتاب لیکي یو مارخ به یې ولیکي بیا تا ولیکه زه ځان له دې بیکګراوند څه جوړول چې ما دومره کتابونه په ما په نامه چاپ شوي دي نو دغه بیا ته خو زه صفیه خو یوه صحافي وه ته خو عمر افریدی ته خو ما افریدی وې تا څه لیکلي بیا ته چې لاړې مزار شریف له ما کړي له لاړې په بیا لاړې هدیرې له وې هغې تصویرونه دي وبسي تا دغو کسانو سره کړي مصاحبه نو تا پوښتنه ونه کړه چې خزتانه چې پوښتنه کوم چې اجب خان څنګه و ته دنه پوښتنه نه کوي چې ژن یې ته څو کلان یې چې زه تانه پوښتنه کوم ته خو اوس ماله وایه چې حاجي صاحب ته څو کلان وي په صد وي نه وي انپړ وي چې تا سره مونږ خبرې کوو تا څه شی دی نو ته لاړې یو چاله چې هغه وخت کې پیدا شوی نه وایي چا خبره هغه وخت کې وړوکی و هغه نه ورته وایي چې اجب خان څنګه و هغه ورته وایي چې زه لاړم مسئله سره مې خبرې وکړې او هغې له مې دعوت وکړ چې ته ما کوله راشو او زه ورغلم و هلته حلن چې محمد جان اجین دلته وم زه په کابل کې کوم نو دلته ما ورور ده و دیر دی نه ماله سوال ځواب وشو او زه راغلم لمسی د ترل لمسی هغه له دې نیولی نو تا ونه نو چې ښه د نور څوک نه وو په پېښور کې محمد جان خو یې دلته وو ده سره ویل انټرویو نه شو چې ته بیا د کال نه لی یا ته ماله چې دا خبرې کوې خو ته خو صافي یې ټکه ټکه یار څه ما خبرو پسې ته ګرځې ورګه آی زه دا خبره ته چې وکړه ته څو کلان وې یا ته یادېږي ته وې چې پلار دې وفات شو تا لیدلی و یا په بار خارج کې وې
نو دغه یو صحابي نه ضروري چې دا خبره وکړم هغه سه یو شی جوړ کړه په نوم یې کېښو کتاب بیا مې هغه ما ورته وویلو ډېر مې سخت وویل ما کتاب کښې مې یو بل کتاب چا لیکلی هغه کښې مې ولیکلو چې د داسې بیا دا دغه خبره چې وایدي صاحب ډېر ورپورې نښتی وه چې زه ولیکم ونه ګوره هغه هغه باندې کتاب نوم ما کې د هغه سړی خپله غټېږي چې عجب خان باندې ښه کتاب لیکلی ما له دا کتاب نه ده دا سم بکوس دي ما له دې له نه حواله ورکولی ده کنې ده پکې دا لیکلی وو چې دغه دا ویلي دا ویلي ما له حوالې بیا ورکړي ما له هغه نه ده کتاب ته اوس هغه نه سړی جوړوي ته ما له خپله چا ورکړی ده سړي خو ما له معلوم ده هغه شیان یې پکې لیکلي دي او بیا ما ورته ویلو ما له ته خو ته صحابي نه یې بیا هغه الفاظ استعمال کړي چې ما له عفت د کلام هغه ته اجازه نه ورکوي عفت د کلام هغه ته اجازه نه ورکوي زه هغه ووینو دغه زه به یوه خبره زه تا له وکړم نو ته خو یو صحافي یې که ما غلطه کړي ته باید حذف کړي چې دا خبره خو میډیا لکه وځي دا خو عفت کلام هم اجازه نه ورکوي نو هغسې کلمات هم پکې استعمال کړي نو ما له هغه نه بیاچې حذف کول په کار که نه چې نه یې په کار زه به ډېر سړیا یم خو ته خو هم بیا سوچ پکوي صافي هم چې دا خبره دومره پورې نو هغه خبره بیا هغه هم ښځه ښځې ته بیا نه وو په کار چې هغه الفاظ زه هغه عمر خو استف ګړه خو صفیه ته بیا نه وو په کار چې ته خو ښځه وې دا خبره تا چې وکړه دا ډېره زه اوس تا سره نه شم کولی چې کله دې چې تا مایک بند کړ بیا به زه تا له وایم چې دا الفاظ که نه نو دغسې الفاظ یې پکې استعمال کړي وو نو هغه نو داسې خل دي چې او بل زه دا نه یم صافیان دي که هر څوک کتاب لیکي مینه به لري چې حاجي صاحب باندې څه ولیکي زه دا نه یم مین نه لیکي خو کله کله داسې شي دا ډېره مینه هم بیا داسې شي چې معلومات ورسره نه وي که نه لکه چې هغه حوالې غلطې غلطې ورکوي یا تا سره چې نالج نشته نو ته په هغې باندې بیا یو شی لیکې خو دی خو بیا صحیح نه بیا تاریخ پرې لیکې که نه نو ته خو لږ مستند ولیکه ته به حواله ورکوې اوس ته ویلی شې چې حواله به ما ورکوې چې زه نیک محمد غازی زوی سره د زوی سره مې خبرې کړي دي نو تا حواله خو بیا صحیح ده چې ده درته ویلي نو ته داسې چا نه حواله وکړه چې په بر په کوڅې کښې ګرځي هغه ګاونډی و ما ګاونډي نه یې پوښتنه وکړه لکه مثال یا د ما د وړو لمسي نه ته پوښتنه وکړې او مایک دې ورته نیولی وي که نه نو دغسې شیونه شوي دي زه بیا هم هغو نه مقصر کوم هر څه هر لیکي اوس هر څوک اوس سړي نوم مو واخېسته هر څوک کتابونه لیکي خو مینه به لري ولیکه مونږ وایي چې بیا هم هغه مینهوال له دی هم زه یې ما دا دغه ده ریکوست ده ونه چې هلکه که څه لیکو خیر ده زه خو دلته ژوندی یم بار بار په میډیا کښې هم خبرې کوم خلک مې هم پېژني چې دلته یم او که نه یم تاسو خیر ده بیا لږ ریسرچ وکړم بلکل داسې هوایي ملیکو دا قصه نه ده نو دا خو دا خو دغه ده تاریخي واقعیت ده که چېرته قصه وای بیا یو ناول ده زه به یې ولیکم قلم را واخلم خیالي شیان به پکې ولیکم دا تاریخي دغه باید تعریف نه شي زه دا درته یم حاجي صاحب لکه موږ خو ګورو په دا ملک کښې د هر چا په نامه باندې چېرته یونیورسټي ده که چېرته کالج دی که چېرته دیره ده که چېرته هغه دي نومونه پرې یخی شوي دي بلکل خو موږ دا خفګان کوو چې د غازی عجب خان په نوم باندې داسې څه لوی شی تر اوسه پورې نه دی جوړ شوی نو تاسو څه خواهش لرو دې په اول زه ما خو دغه دا ده من چې زه په ټولو باندې یو خو هغه عباسین صاحب یوه یو ډېر ښه شعر دی ما خوښېږي تا تاسو احتجاج وکړ که نه بیا ورته یې چې نه بیا ما په هغه خپلې انټرویو کښې ویلي چې عباسین صاحب دا یوه خبره دی مال هم راځي بیا ویلي چې عجب خان حاجي صاحب نوم یې اخیستی ده چې داسې داسې وشو تاسو احتجاج وکړ بیا ما له عباسین صاحب ما احتجاج وکړ په دې مې وکړ بیا مې ورته ویلي چې دغه دروازه مې وټکوله خپل غرور مې لږ غوندې مات کړ پلاني دروازه مې وټکوله تاله مې مثال دې راغلم پلاني نومونه بیا نه اخلم ټولو باندې مې کچکول وګرځول چې په دې کچکول کښې یو څه را واچوئ خو زه نه پوهېږم چې دا ملنګانو کچکول له اوس دومره توجه نه کېږي که عقیده خرابه شوې وه مخکې به ملنګان ګرځېدو خلکو به عقیدې کولې چې هله کچکول یې په غاړه مونږ کچکول یې څه شی ورته هغه تور غوندې هغې کښې به بیا چا پیسې اچولې وه چا به څه ویر کړو معلومات د کچکول ډېر وګرځوم چې د حاجي صاحب په نامه باندې دغه یونیورسټي دغه کوي حاجي صاحب په نامه باندې د کاریکولم یې دغه کوي د حاجي صاحب دا حق کړي دي مرکز یې کړ هر چا له ویې راغلم زړه مې نه غوسته سوال مې نه کوم خو دا سوال مې کړی ده چې وې راغلی یم نومونه به یې بیا نه اخلم بیا به ډېره بد شي چې یو بل ځای راغلی او ما تاله دومره قدر در کړو پاسه مې کښېنه وو نن دې په میډیا کښې د ما نوم هم واخېسته زه ه بله ځای هم چا له وې راغلی یم او هغه راته وعده کړې ده نن خو زمانه داسې شوه چې فارسي کښې به یو شعر درته وایم بیا که څوک نه پوهېږي بیا دکښې
یو شاعر دی ایرانی دی یو مخمس ویلی مخمس مانده خوب تاسو پیدا شده پینزه نه پینزه پیزه آقایی پینزه دی یولو اینچی شوری است که در دور قمر میبینم فارسی دی بیبه بلسو که در تاکی ترجمه گی آقا یو بندی بیده سده اسب تازی شده مجروح زیر پالان توق زرین همه در گردن خر میبینم اسب تازی و تا آقا چطک آس نده چه آقا خب ریز که منده وی یولو نن آقا دی خپلی دی آقا پالان ورطه ای تاسو سی آقا گدی لانده آقا زین لانده زین لانده آقا لانده زخمی شوی ده سو که پختنه نکهی نو توق زرین همه در گردن خر میبینم نو طول وره چه خروله و تا آقا جرنگانی و آقا گلان خرو پا غاره که چه ولیدی بس دی نه دی ما طول خبری بیا تاسو ترجمه کوای چه که سو پی پیگی ما پا دی شر بانده نو چه توق زرین همه در گردن خر میبینم دا آقا متا چه وی ایو مو گوتا ایو دا آقا شه نن مارکیت نن لدی شده زو تا پلگی ایو عجب خان دا و توره کرده و پلان که دا که عجب خان و سی و فنکار و ایم بس بی خلق و یوتسور یونورسیتیان پیدا کرده خب بیا خبر اقل رازی شه بیا بوی چه غازی تا خویلو چه زغا دا آقا نکم شخصیت کشی نشه خلق و نون بنا خلم نو اوز دا آقا شه نچلی دا متا مارکیت نن لدی اوز نور خبر مارکیت لدی وس پیسہ دا او موټر دی او بنگلی دی دا شیدا ز یم چې عجب خان افریدی مونږ خو پیسې نه خرڅوي تا بجټ مونږ نیم څه زور ناراضی خود کاری کولم کې داخله ک او کپی نه شرمېږي کله شرم شوی مولا وای چې پلاټ دغه سه یو شرم شای کړی دا تور څه ګرځي مو په شرمېږي چې زه تاله بیا زواب درکم زه یو وخت لاړم خبر نه وس بیا مجبورم زه خبرې وکم یو وخت راغلم دغله راغلم په دې کې د افغان ریفیوجی کې یو ډېر سړی ده اوس وفات شوی ده مشهور سړی ده ټولې پېژني زه به نوم نه اخلم نو هلته چې وی راغلم چا ویلو چې موږ یو سیاست خبرې وکړو موږ هلته بیې راغلو چا ورته زه انوایټ کړم چې ور وی پېژندلم چې دا د عجب خان افریدي زوی ده هغه راته ویلو چې هغه چې هغه ښځه تښتولې وه هغه نو ما ورته وکتلو ما ویلو نن سبا خو چې دی دغله ویل چې دغه څه وایي ده بازار لن دا یې موږ تاسو بود بازار نه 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 بازار نه نه کوزه نه چوکی یادگار نه دی مخله مولدل ته خود ریز سلور لاس جلید خز خل تختوی و لاس خلق سره تختی مولاغه سره سوق نه تختی دلی نو به ما وته ډیر یو بد لفظ ورته استعمال کو واغه په خپل کرسی کې تو را تو کېد ډیر غلط شره نو نه درته نه خلم بعد زمان هم ډیر غلط کسان دی نو ما ورته ویلو چې مالو که عجب خان افریدی هغه و هغه غوندې کسان نه وایي نن به تا اوس لنګ تړلی دغه نوم مې ورته وانخسته چې اوس یې څه اغوستي مالو نن به تا لنګ تړلی وای نو هندوانو غوندې به د سلام په ځای لمستې لمستې ویلی خو د هغو خلکو زور و چې ته په دې کرسۍ ناست نو را اوچت شولم نو کله کله داسې کېږي چې چاله داسې مولیم چې عجب خان هغه ښځه چې تختولې وه هغه تا پیزه په ځای کړې ده ته خارج لم چیزی ټټر وای زه عجب خان افریدی ده قوم نه یم دی هغه سړی داسې ده نو هغه خو تانه توره کړې وه او تا په کوم ذهن یاد کړ چې داسې بس داسې اوچت قسم نه کړه ته داسې چڼم کړی این داسې راپوده شم نو کس داسې کسان شته او داسې هم شته چې ما بار بار ویلي چې ما سره دوه ځلې ستړي مشکي چې چېرته لاړ شم نو هغه د ډېر د لنګکوزر والا لاندې ناسي ما پاسه خلکې نه یي دا هم یم که زه دا ګیله وکړم چې پلار ماله څه لنګکوزرې یا مثلا منګلی نه دي ګټلي زه به بیا غلطه یم هغه ماله خپله ویلي وو چې زمن مو تا کتاله مې پیسې نه دي ګټلي خو قصې مې درته ګټلي ماله اوس قصې ګټلي نو که زه دا ګیله کوم زه به بیا بېوقوفه یم پلار ماله هر څه ګټلي دومره غټ نوم یې راکړی چې هر څومره چې د پیسو والله خاوند وي شي هغه نه زه ما پاس اوس خلکې نه یي ارشاده ما خو توره نه ده کړې خو د هغه په نامه مې مکې نه یي که نه نو زه خدای ناراضی یم او هغه توره چې ده او دا توره تنها ماله نه ده کړې تاله هم کړې بله هم کړې ټول قوم لپاره ټول پښتون قوم لپاره نو خبره دا ده چې موږ یو چې ښه که دا تورې وي او په دې توره نوم کېدو ما دغه درې خبرې دي بیا تکراري نه رانه نه شي زه درې دغه لرم ډیمان لرم خلکو نه دا ټولو ده دا یې ټولو حق ده یې ټولو ده ما خو ویلو چې موږ کورنۍ نه ده وتلی ده دا د هر چا دغه د هستې د مشترکې پښتنې ده که څوک اوس افسر ده پاسه ناسته نو ورته وایي چې وروره دا درې کاره خو وکړه بجت دې پرې نه ځي پیسې دې پرې نه ځي یونیورسټي په نامه که یو مرکز ویر که هلته ناست یو موږ ریسرچ کوو ولیکو دا یده به هغه معنوي حق ادا شي مننه لکه تنه د ما یې پلار نه
نو داسې کسان شخصیتونه دي په هر رشته کې چی دي که څوک فنکار ده که پلانی ده که پلانی ده که هر څه ده هر یو له په خپل حق کې یو حق جوړیږي که نه موږ چې دا جوړ شي نو تاسو میډیاوالو نه زه بیا هم ډېره زیاته مننه کوم امید ده چې په دغه وخت کې که دماغ وخت معقوله وي او سمه وي نو بیا تاسو راسره شئ دې مشرانو له وایو خاصتا نن خو د کی پی کی مشر دغه ده محمود خان صاحب ده نو محمود خان صاحب له خو بل چا هم ویلیدي میډیا د لاره نه ورغلی ده ورته ویدي چې عجب خان افریدي زوی راوړه چې خبرې لري نو هغه به کیدی شي ډېر مصروفه وي او ډېر غټ غټ کورونه به ورسره وي چې کورونه نیمګړي نه شي نو ما له به ور نه وي رسېلی و زه هم ناست یم چې ودرېږه چې څه وخت دا وزګاره شو ما را وغواړي او که ویر شوی یم بیا تاسو یې ور یاد کړم نو دا خبرې دي حاجي صاحب ډېره زیاته مننه ځکه خوشحاله شي چې تاسو موږ له وخت را کړو دی موږ سره ډېرې ښکلې مستندې او زرینې خبرې وکړې یو جهان مننه کوو تاسو نه بار بار ما ویلیدي چې زه د میډیا نه مشکور یم څومره چې میډیا ما سره مدد کړې ده زه خو که ډېرې چغې وکړم که ګیلې وکړم خو کوټې کې به یو کس نیم لبې کوم زه چې تاسو سره کوم تاسو ټولو لیا یو نو موږ هغه مشران چې دي چې لکه مخکې مو واخیسته محمود خان صاحب یا بل دویم اوري بیا د تاسو د لارې نه خو یې اوري که پرې عمل نه کوي هغه د ده کار ده خو اوري خو یې نو موږ چې هلته نه شو رسېدلی تاسو طریقه تاسو د اواز رانو امید چې موږ سره تاسو همکار شئ انشاءالله ګرانو کتونکو دا حاجي نیک محمد صاحب د غازی عجب خان افریدی فرزند چې ټولې واقعې تاسو ته بیان کړې څومره واقعې چې شوې وې د ده د پیدایش نه مخکې وې هغه ټولې واقعې در واغستې او بیا چې کم وخت کې د ده د پیدایش نه بعد کمې خبرې وې نو هم تاسو ټول واورېدې ښه په مینه او په شوق سره او دا مستندې خبرې وې انشاءالله دغه شان وې موږ دا پروګرام مخ په وړاندې روان وي داسې وې نورو اتلانو سره هم مرکې کوو د الله په امان خوشحاله اوسو